یسألونک عن شهر الحرام قتال فیه، سوال کوي له تا نه په باره د میاشتو د حرم کې چې قتال پکې څنګه ده. دا داسې چل و طالبانو. نبی علیه السلام عبدالله بن جحش د نبی علیه السلام د عمه زویم او د نبی علیه السلام اوښه یم، د خور رسول علیه السلام ته ناسته وه زینبه بنت جحش. دا نبی علیه السلام ولیږه، څو ملګري نور هم ورسره ول، میاشتې د حرم میاشت ولې. او ده ته یو خط ورکه، خط کې خط یې پټ کړی و، بیا یې ورته ویلې چې تاسې 2 ورځې مزل وکړه، 2 ورځې نه بعد دا خط خلاص کړئ. چې خلاص مو که چې کتلي ورته ویلي تاسې نخلې ته لاړ سئ، نخله یو ځای ده، هغه چې ته لاړ سئ هلته معلومات د کاپیرانو راټول کوي. او که د چا خوښه ولاړ دي چې که خط یې ولیده، که د چا خوښه نه وه بیرته دې راسي، مشکل نه لري. هېڅ چې دوی 2 ورځې مزل وکړه، چې خط یې وکته بس ورته لیکلي ول کې لنډې دا روان سول. طالبان نجران ته ورسېدل. نجران طالبانو د طایف طرف ته د اوس د یمن په حدودو کې راځي، د یمن د سعودي سرحد د نجران، داسې سرحدي ساحه د نجران. د نجران ته ورسېدل. فکر کوم رښتیا د سعودي خپله دا ښار به د سعودي طرف کې وي، خو د یمن په سرحد باندې پروت ځای د نجران. کله چې نجران ته ورسېدل نو دې کې د سریې مشر عبدالله بن جحش او سعد بن ابي وقاص هم ورسره و، عتبه بن غزوان هم ورسره و. د سعد بن ابي وقاص او د عتبه بن غزوان اوښ ورک سو، هغوی اوښ پسې ګرځېدل. نو تر دې پورې چې طالبانو هغه ته ورسېد، نو هغوی نه اوښ په دې نجران کې ورک سو. دا نور ملګري تلل 10 نفره ول، نور تلل چې هغه ته ورسېدل. څه ورته وایي دی نخلې ته ورسېدل، اجای چې ورته تعین کړی و نخله دیجې ته ورسېدل. کله چې نخلې ته ورسېدل چې ګوري لی خوانه عمر بن الحضرمي کافر، حکم ابن کیسان و عثمان ابن عبدالله ابن مغیره او عبدالله ابن نوفل، دا اخوانه را روان ول، له طایف نه را روان ول. او له دوی سره هغه و څه ورته وایي ممیزې راوړل د طایف، کشمش دا ورسره ول او پوستکي ورسره ول، تجاران ول، تجارت یې کو. نو دوی کې دا واقد ابن عبدالله یو صحابي و، په دې 10 نفرو کې دی کمینې نیولې ورته جګ سو. نو هغوی چې ولیدل نو هغوی ویلې ولا لکه سې غله دي، خو چې دی ولید چې سر یې خریالی ده به یې ویلې وایي نه حاجیان دي، څه نه راته وایي. چې نږدې ورته راغلل دوی سره خو وسله وه، هغوی لږ ول، مسلمانان لږ پې ډېر ول، ستې محاصره کړل. نو دلته د مسلمانانو خپل منځ کې مشوره وکړله، ویلې تیار غنیمت خو په ګیر راغلی و، دا کاپیران دي د قریشو د مکې. نو که ژوندي که مړه کوو یې دلته د جمادی الاولی اخرینۍ ده چې دا د میاشتو د حرم نه دي. که مړ کوو یې نو حرم میاشت دی، جمادی اخره ده. او که نه مړ کوو نو دوی هلته مکې ته ځي، حال وایي چې مسلمانان عین له مدینې نه دې ساحې ته راغلي دي، خلک راپسې را خبروي وزني. ستې اراده ورته وکړه توکل په خدای باندې، مړه یې کړل. طالب نو دا واقد ابن عبدالله التمیمی عمر ابن الحضرمي مو ویسته مړی که، او عثمان ابن عبدالله او حکم ابن کیسان دی بندیان کړل ځان سره، او نوفل ابن عبدالله ابن مغیره ژوندی تر وتښتېد. ستیره روان سول مدینې تیز راغلل مدینې منورې ته، هغې دلته راوړل مدینې منورې ته، دا غنیمت و دا مالونه چې ورسره ول. نبی علیه السلام ته چې راوړل کیسه یې نبی علیه السلام ته وکړه. نبی علیه السلام ورته ویلې ما تاسو ته نه ویلي چې په میاشتو د حرم کې جنګ مه کوئ. نبی علیه السلام نه غنیمت تر نه قبول کړو نه بندیان تر نه قبول کړل. نو قریشو ته چې دا خبر ورسېدو نو ویلې او محمد ته ګوره په میاشتو د حرم کې دی لا د دین هغه هم بلیزه، په میاشتو د حرم کې کله قتال روا ده، نو ده په میاشتو د حرم کې قتال وکړ. بیا الله دا آیات را نازل کړ. دا بندیان دلته راوستل دی په دې په مقابل کې ورخوشې کړل. یسألونک عن شهر الحرام قتال فیه، سوال کوي دوی تانا په میاشتو د حرم کې چې قتال پکې څنګه ده. تو ورته قتال فیه کبیر،
جنگ په میاشتو د حرم کې لویه ګناه ده. خو صد عن سبیل الله چې تاسې خلک منع کوئ له لار د الله نه او کفر پې کوئ. والمسجد الحرام و اخراج اهله منه او وستل د اهل د مکې له مکې نه اکبر عند الله، دا تر دینم لویه ګناه ده. دې ته مو ولې فکر نه ده. والفتنة اکبر من القتل، فتنه چې ده اکبره ده له قتل نه. شرک دی تاسې. ولا یزالون یقاتلونکم، دوی به همیشه له تاسې سره قتال کوي. حتی یردوکم عن دینکم، تر دې چې تاسې راوګرځئ له خپل دین نه ان استطاعوا. ومن یرتدد منکم عن دینه، که څوک وګرځېد له تاسې نه له خپل دین نه بیا مړ سو وهو کافر، فاولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة واولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. خو طالبانو دا قتال په میاشتو د جهاد کې دا حکم منسوخ سوی دی. په میاشتو د حرمو کې جهاد اوس روا ده، دا حکم منسوخ ګرځېدلی. او د صحابه چې ول طالبانو دوی اجتهاد کې خطا سوي ول، نو پروا نه کوي، دا مشکل نه لري چې هلته قتال کړی و. او بل یوه خبر، من یرتد منکم عن دینه فیمت وهو کافر. شافعیان له دین استدلال کوي. شافعیان وی که مسلمان مرتد سو اعمال نه باطله کیږي تر څو پورې چې دی څوک نه سوی، دی مړ سوی په هغه کفر باندې نه وي. یعنې که سړی مرتد سو اعمال نه خرابیږي، هلته اعمال ختمیږي چې دی مړ په چا باندې سي، په کفر باندې سي. یو اما د موږ د احنافو رایه دا ده چې نه مجرد چې په چا مړ سي، نه چې مجرد مرتد سي اعمال دي څوک سول، حبط اعمالو راغی اعمال باطل سول. خو شافعیان روح المانی وی په دې کې اختلاف لري. دوی داسې وایي شافعي علما چې که یو سړی مرتد سی نو اعمال خو نه دي باطل سوي، چې مړ سو په ارتداد بیا یې څوک کیږي. خو که دی بیرته ایمان ته راوغ نو اعمال خو راګرځي، اعمالو سره یې هغه ثواب هم راګرځي که نه راګرځي. پوه نه شولی. شافعیان وایي اعمال نه دي باطل، خو لا مړ نه سو بیرته په ژوند کې بیرته چاته راواوښت نو هغه اعمال خو یې بیرته راوګرځېدل. اعمالو باندې چې کوم اعمال یې کړي چې الله ثوابونه ورکړي وه، ثوابونه هم بیرته راوګرځېدل که نه. نو شافعیان دې کې دوه روایت دي، ثواب هم بیرته څوک کیږي، راګرځي ورسره.